واپس ایپسی صاحب دے حالات باقیات یا لکا جانبی بسر مراغ لے دا یار او سڑی هم ما تا کنزل کی ما مور تا کنزل کر دی یو بلم خوبی زتا کر دی دا پا با یقینو منڈم او ورتلل پی غواری شان بھائی سنگھ خی اللہ دے خوشحال لرا ما خو بھی چکل کاشف را گیر کو تابر را خلاصولو چکل بھی میرا گیر کو تابر را خلاصولو اور ہمیشہ تاسو دا اتیمانانو پیسی دا کندو رندو پیسی پدی بان تاسو ایشے نکڑی دی اوس کتا کی ذرا غو نی میمان وی کنا حقیقت ہوا را تا قسم په خدای دی خو ګور الله ته بده مغاړه خلاصې او مو ته بده مخلاصې او مو ته بده مخلاصې تاسو مړه ټول عمر د تیمانانو د خلکو په پیسې یا شی نه کړی دي او که تا نه کړی ور سره ته مسلمانې نو به تم د ځان صفا کوه د ځان صفا کی خیر چا صدر صاحب څنګه خې برابرې ټیک ټاک صدر صاحب بیا جذباتي چې وې د خیره مانه نو بس دا خو جون نه بجون کې خو بیا شانم کې هر سبه کې ادما په کمی نه خپل جیب لګی شړی او کاشی پیلا را لګی دا خلک او یا شان دي کوي کو منګ ور سره وکړ څه چلو شو او مړه زدا غینه باد نیم تر صدر اته چې ما کال کړو وقو سات دې مو قسم دې دا غینه باد خو سات سره تل نیم او غمز سات دې خبر کړی نو مچ یره دا بال ته دا چلی یا پته یو بس ناسا په سیز راغه او ایش شراتو بس منګ وی راشه مړه ژوند دې زما په کمی د جیب دې خو دې غریبانو پیسې دې وته راځي او تبا شو من الله به نور سونه تبا کې سونه نسیتونه مو ته کړی مکو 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 تبا نور به سونه تبا کې زیشان کته د الله او د رسول له یریږي او دغه پاک قران له یریږي نو را حقیقت وای کنه دی عوامو ته ښکارا کا او چې تی نه ښکارا کې قسم بغدې چې سمره کاشي په ګناګار دې دومره ستم ګناګارې ګوره دا مو وای په یو ځکه کته سور سکړي دی خو ته عوامو له پټ وړي ساتي راشه په سکرین راشه دود کو دود او پانی کا پانی صدر صاحب ښکارا کوم بالکل به ښکارا کوم خو لکه یو مسله ده کنه په هغه مسله کې مونږ چې د عمران دیوانه ګوره راوستې زه تاته زه کوم چې ته لږ قلار شه چې د عمران دیوانه دا کیس لږ مونږ سیټ ته کو کنه دا هغې نه بعد به زه دا ټول اصلیت ښکارا کوم اوس هغه لسه پیسې راغلي دي مونږ وایي دا پیسې ډېرې دي چې دا پسې شل ګوره د عمران دیوانه پلار قسم دی د اوسه پورې دلته په پېښور کې پروت دی لوغړه توغړه تاڼه او تحصیلونه او داسې ژوند دی مړه لکه د لیوني زوی هلته په سکون دی خلک په سکون دي او هغه دغسې په دسقا غرمۍ کې لوغړېږي وړیږي نو مونږ چې د پیسې د عمران دیوانه پلار ته په حواله شي دا هغې نه بعد به زه د سره خپله چوکه په کوم کوشې دا پیسې د ور نه کړې که نه د روانې جمعې پورې خالي پورې نن دارې تقریبا دولسم دیارلسم تاریخ دی پوه شوې چې دا پیسې د ور نه کړې د هغې نه بعد بېزه اصلیت ښکاره کوم چې چا چا پیسې را لېږلي په کومه طریقه هم څومره پې په اسلام آباد کې عیاشۍ کړي دا هر یو سیز به بیا ښکاره کوم خو صدره تا ته هم ریکوېسټ کوم ته لږ صبر وکړه چې د عمران دیوانه دی پلار لته دا پیسې والو غریب دلته لوړیا کوړیا شو وزار کې او دغه را دوو چې خیرې به درته کوم نور مې وس نه رسي او سر تندې به هم نه لېږي تبا به شو بس د ده دا پیسې ته صرف وایو صدره نور چې څو پیرې زینا شوې ده څه شوي څه نه دي دا ما جان خبیب ته م ویلي او تا ته م ویم دا به زه کل معقول هم ویم پلایب پر اعظم دا ټول اصلیت په ښکاره کوم هغه بس لږ ګزارو کړه ریکوېسټ درته کوم سوال درته کوم صدره چې لږ صبر وکړه د عمران دیوانه دا پیسې وشي زیشان بھائی دا عمران دیوانہ چې تکم یادې دا خو یې دا خو بالکل د چ سمره خرچه دا خو هسپتال برداشت کړي او فری کاتو کې دل څه پیسې مې سي ته سوي راغلي دي لګي دي کډیر دي او پلار ته چې ملو نو شي نو دې کو غوسه تمې سدارې رورا د دې جرم کې وسه تم مر کرے او باقی کتا اصلیت ښکارا نه کو نو قسم په خدای چې ستا خلاف هم ویډیو کوم بور دی خو ګوره بے ځ خپل ولای ته دوستانی ته بیا نه ګوره مخه حق ورکا چې دا چا حق ته غته حق ورسو نو صدر صاحب زه خو نه پارتنرم په دغه سیس کې زه سر عبدل میرا واستې دي زره د بدی قسم کوم قران کوم تسلید کوم چې ولاړې سخت په درد دم او د الله رضا ده پر ما راشوت کړ کاشف می صرف ځان کاشف ما ځان سره بوتل گاډي زما خرچه زما ارته زمو خرچه مال د گاډي بیا آرام کړه اجازه به را لراکله سم مسله غنو هغه ما ته ملو شو خو صبر وکړه چې دا پیسې کمې راغلي دي دا به توس په حواله کې دومره خبر شوې ما چې کاشف په دویم هسپتال کولا وینو کو چې د هسپتال دویم کولاو کو او دا پیسې دته ملاو نشوي د عمران دیوانه پلار ته بس بیا خو به زه د مجبورۍ نه ځکه پیسې به غوی او ګناهګار به پکې زه شمه نو بیا به زه اصلیت ښکاره کوم بس لږ د جمعې ورځې پورې ناکام وکړه صدره زه زیشان بھائی الله به دا جمعه راولي او جمعې پورې به زه ستا انتظار کوم بیا به د ګورم چې ته څومره پښتوني او سمر پنجابی او سمر مسلمانی او سمر کافری زب دی بیا گورم کا خبر دیونه کا کنه زیشان بھائی نو تا کی به د مسلمانی زرم نشته ګوره ښا
والله که در کې به زره مسلمان شه که زناګانې مو کړي دي کار څه مو کړي دا د یتیمانانو د غریبانو پیسې مو والي دي اوس چې کوم عمران دیوانه لکه مې پیسې راغلي هغه هغه پلار ته حواله کوي که نه حواله کوي نو قسم په خدای جلالاته درځم که نور څه نشم کولی په ځان پټرول اچوم او هلته ځان سوځوم.